So already this is a very good interesting game. 5 needed from one ball. Nafis on strike. The ball is up in the air. This should be taken. No. وي وخلي شي مرا يو كيس نشي غشتي او بل تكن شي والي داس بيكار بيراني كي تاسو لا رقم ترى براني اوس بغورو ده بيزا اوس بغوت كو بغا واي كدا وي جار مي ماتي وي مي بيزا تيرا بيتنج لاكري ما غلطي وكو تي تعالى مي بل تشانس درك نيوالا نو غا غباليك كارشو تو غورا تشوز تي زلنا بدل زين اخلم غدا بس تيك تا دا اخيري تشانس غوري خا وز غورا بچي فيار كرد لدا سرولو да пошли на спину, да стандарт так и не рапривато. Мы не посар матка. Дагуй, дагуй, а мы один курт обали, что? Илика, да, мы три усу кровли. А у пура джахана, а когда мы сами хабара кул, за лекар катылди. Намара, ты гуля, чизы ты дали на балю синга равлам. Ангелия! О, ну. А ну, лека, да. Да, ага, тендерди. د دې د لاسه زما سره مات شو دی بوز دی پسې راځي که نه دی له به زه سکاوه دم کم کاوه راځه راځه د سترګو توره ما ته پته وه چې ته به دی بال پسې راځې نه نه خوی مدین کاکا زه خو بال پسې نه یم راغلی چې بال پسې نه یې راغلی نو بیا دلته څنګه راغلی ویما خوی مدین کاکا زه دی له راغلی ویم چې ما بیګا په خوب کې لیدلی وې او په یو ځنګل کې روان وې او ډېر زیات خوشحاله وې او اقدم دی په یو کاغذ باندې نظر پرېوته او چې هغه کاغذ د کلاکو نو په هغې باندې د خزانې یو نقشه وه نو ما ته هغه نقشه یاده وه او په دې کاغذ مې دله جوړه کړه نو دا مې دله راوړه د خزانې نقشه او د ډېری خوشاله نن توري وخي توپونه پسره راوریږي پسره راوریږي د ډالرو بارانونه پسره راوریږي د ډالرو بارانونه وي اوس په خو زمانه د دنیا امیر ترین انسان جوړ شي او ټول کلي به راته په دواړه لسه سلامونه کوي سلامونه تورې ده چې دا نقشه خو هم وګورم که نه ویم د خزانې خو راته څه پته نه لګي خو چې تا سره اوس په لاس کې کمبالو هغه اوس نشته